بسم الله الرحمن الرحیم فبدا بیاویتهم شروع کړه په بارونو د دوی باندې قبل وعاء اخی مخکې د بار د روح خپلنا ثم استخرجها بیا راوباس دی لرا من وعاء اخی د بار د روح خپلنا کذالک دارنگی کدنار یوسفا چلو خومنگا یوسف علیہ السلام تا ما کانا نو دے لیا خوزا دا چی سار کڑو اخاو روح پل لرا فی دین الملکی پا قانون دا بادشاہ کی اللہ یشاء اللہ مگر دا چی خوشی دا اللہ نرفع درجات من نشاء اوچتو منگ درجی چالر چوغاڑو وفوق کل ذی علم علیم او د پاس دار یو خاوند علم پوا دے قالو دی اسرق چرتا غلا کڑی دا فقط سرقا خلو تاگی سرا غلا کڑی وارور دا من قبل مخکد دینا فاسرانو پٹکڑا دا خبر یوسف علیہ السلام بی نفسی پزرخ پل کی ولم یبدع لهم او خکاری نکڑ دیتا قالا ویوی انتم شر مکانن تاسو بدتری پو درجہ کی واللہ عالم اللہ پوئیگی بما پاغ سبانی تصفون جتا سوی بیانوئی قالو ایدیا ایو العزیز و بادشاہ ان لہو ابن شیخا کبیرا یقیناً دل دے پلار بوڑا کبیرن دیرا فخذ انیسا اخدنا یو کز منگنا مکانو پزید دبانی انا نراکا یقینا منگوینو تالرا من المحسنین دنیکانو نام